لار دي لار جوي دي جوني جوني لار دا لار دا بقاي دا بقاي پتیارو کی نور خدای دا پتیارو کی نور خدای لار دی جوی جونی لار دا بقای دا پتیارو کی نور خدای دا پتیارو کی نور روح تازه کیگی مراوی شیطان شی تورو تیارو کی هر تارو خان شی سپین دی پیغام دی سپین رنگ نمائی الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين أما بعد دمنار راديو ديرو قدر منو أوريدنكو د اسلام د سپینلار د خبرونی درنو منوالو خندورونو السلام علیکم ورحمة الله وبركاته روغ جوړ خوشحاله او کامیاب اوسئ درنو اوریدونکو خوښه او د الله ناراضي یو چې بیا د بلې خپرونې د وړاندې کولو دپاره ستاسې په درانه خدمت کې قرار لرو لله الحمد والمنه موږ هغه مسلسل درسونه تقدیموو چې د کتاب بلوغ المرام شریف اتم کتاب کتاب النکاح کې لګیا وو اوس د الله په فضل باندې رسیدلی وو 1446 لمبر حدیث ته فرمایي عن زید ابن کعب ابن عجره عن ابیه زید ابن کعب ابن عجره فرمایي رحمه الله عن ابیه روایت نقل کوي خپل پلار کعب ابن عجره رضی الله عنه قال دیوی تزوج رسول الله صلى الله عليه وسلم العالية من بني غفار فنکاکل نبی عليه الصلاة والسلام العالية نمی زنانا د بنو غفار د قبیلینا فلما دخلت عليه چنن و تلا کوٹی د رسول کریم صلى الله عليه وسلم تا ووضعت ثيابها فرمای چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم په نکاح کړه د بنو غفار نه یو زنانه چې عالیه نومېدله فلما دخلت علیه چې دا د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم خوا ته راغله راننوتله ووضعت ثیابها او خپلې جامې درې کړې راى بکشحها بیاضا د هغې په تشي کې نبی علیه الصلاة والسلام سپینوالی ولید فقال النبي صلى الله عليه وسلم نبي عليه السلام قال البسي ثيابك جامي دي واغندا والحقي بأهلك وزا خبل بلار غنائي كرا وأمر لها بالصداق او ده غيد پاره ده پورا مهر حكم وكچ ديتا دي پورا مهر ورکلشي ده روايط حاكم نقل کرده وفي اسناده جميل بن يزيد د حدیث په سند کې جمیل ابن یزید ده و هو مجهول نامعلوم مجهول سړی ده واختلف علیه فی شیخه اختلافا کثیرا او اختلاف کړی شوی ده په ده باندې ده په شیخ کې ډیر اختلاف دا حدیث علماوی ضعیف جدا ده او ډیر علتونه پکې دي راوی الحدیث په سند الحدیث کې چې جمیل ابن یزید ده امام ابن معین وی ثقه نه ده امام بخاری وی حدیث صحیح شوی نه ده نو دا چې ائمه الدین دی راوی ته ضعیف ویلی ده لهذا دا حدیث ضعیف ده او دی واقعي صورت نه دی نیولی دا کار نه دی شوی موږ فقط د کتاب په ترتیب کې د دې حدیث ترجمه وکړه خو دې نه مو هیڅ مسله استنباط نکړه
او تبصره قربان دی نه لرو او نه کو زکه چې دا حدیث انتهای زیات کمزور دی او د دې بیان د دې لپاره چې مسلمانان د دې د ضعف او کمزورۍ نه خبر شي ښه خبره ده او نور د خلق په دې رابطه باندې نه غږیږي چې دې حدیث کې کومه مسله راغله او کومه رانغله ځکه چې دا ضعیف دی. 1015 لمبر حدیث ته ورسېدلو. وعن سعيد بن المسيب أن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه لسعيد بن المسيب رحمه الله تخريوات ده يقينا عمر فاروق رضي الله تعالى عنه ويلدي أيما رجل تزوج امرأة كم نارنا چه خزب نكاكلا فدخل بها او هغیت داخل شو یعنی وادی و شفوجه دها برسا او مندی کلچی یا پری برگی مرز ده او مجنون یا لیونتوب ده او مجزوم یا جزام مرز و حل ده فلح الصداق بمسیسه ایاها نو ده دغی زنانا پورا مهر رسیگی د وجه د ګوتو لګولو د دې خاوند چې خاوند د هغې نه ګوتې لګولې دي یعنی ملاقات په خلوت سره شوی دی وهو له على من غره منها او دې تاوان د دغه مهر په هغه چا باندې چې دا بندی د دې ښځې په حالاتو ړوند کړی او تیرستلی دی او معیوبه زنانې ورته اصیله صحیحه روغه رمټه ښوولې ده که یو څوک ناروغ او مریض او عیبجنه زنانه په نکاح واخلي او وایي چې ما ته داسې قبوله ده او هر څه مرض چې په کې وي نو زه یې منم دې کې خو څه مشکل نشته دی خو چې ووایي چې یا الله ما خو روغه زنانه کوله او په دې کې دا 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 مرض راووتل نو زه غواړم چې دا رخصت کم او پلارګنۍ کری ولیږم طلاق به ورته ورکي او دا د مریضې نقصاني زنانه نه ځان خلاصولی شي او که چېرته ده ته پته نه وه بلکې بل سړی تیرستلی و چې د پلانې لور ده او ډېره اعلی ده او زه به سالیسي وکړم او زه به مرکه دله یوسم زه به د سمال درته راوړم وغیره وغیره او دا سړی یې تیرسته ځکه په دنیا کې داسې سوداګر هم شته دی چې هغوی انسانان اخلي او خرڅوي والعیاذ بالله د مسلمانې بیبي هغه شرف او ناموس په خلکو باندې خرڅوي په نوم د نکاح باندې نو که چېرته دې انسان دا تجارت کړی و او غرض یې دا و چې دا سړی دوکه کي وی غولوی او نقصانی زنانه ور باندې خرڅه کی او د نکاح په نوم یې هغه ته ورکي نو دا نکاح ماته ده تاوان په دوکه مار دی مهر به زنانه ته پوره ورکړی کیږي ځکه نقصان خو د زنانه نه دی که نه د هغه سره خو همبستري پیوستون دا شوی دی یوازیوالی ورسره شوی دی فرمای اخرجه سعيد بن منصور دا حديث سعيد بن منصور رحمه الله رانقل کړی دی په خپل سنن کې ومالك او امام مالك په خپل مؤتا دویم جل 1516 لمبر صفحه کې وابن ابي شيبه او امام ابن ابي شيبه په څلورم جل مصنف يوصل 1520 مخ ورجاله ثقات او د دې حدیث راویان ټول اعتباری او اعتمادي او ثقات دي د حدیث په باره کې مو وړاندې تفصیل ورک دا دواړه وروسته حدیث به وویو چې موضوع ښه واضحه شي وروا سعید ایضا همدارنګې په سنن کې سعید بن منصور رحمه الله حدیث بیا هم دغسې نقل کړی دی د علی رضی الله عنه نحوه دغسې وزاد و بها قرن و داس تفصیلات ورکړی دي که په دې نقصانی زنانه کې خندو فتزوجها بالخيار نو خاوند ته اختیار دی چې د ځان سره یې پاتې کوي او که رخصتی فإن مسها فلها المهر بما استحل من فرجها که دې ورسره ملاسته وکړله نو بیا خو
پدی انسان مانی مہر ٹول لازم دے زکا زانتا ہی داغی عورت حلال گانا لے دے ومن طریق سعید بن المسیب او پیوبل سند سرا دا سعید بن مسیب رحمه اللہ پا روایت سر راغلی دی ایضا هم دارنگی قالوی قضا به عمر رضی اللہ عنہ فی العنین فیسلکڑی دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم پا حق دا نامر دی انسان کے ایو اجل سنتا چه دتا با اختیار او دتا با تعجیل او صبر کے دیش تریو کالا پوری دا حدیثم وی و رجاله ثقاتن حافظ وی چه دا دی رجال ثقات دی اگر چزن علماء پی کلام کڑی دی خو په مجموع کې دا مسأله ثابتېږي چې نکاح خو په اسلام کې د دې لپاره ده چې مسلمان اولاد منځته راشي او د دواړو انسانانو نارینه او زنانه ښځې خاوند شرعي حقوق برحال شي او د دو قوې شهواني په مسنونه طریقه باندې استعمال شي او دی د جرایم او د زنا نه خلاصي کله چې دغه مقاصد په نکاح کې نه عملي کیږي او هسي او تاواني نکاوي چې د هغې نه ظلمي ته هم پایده نه رسیږي یا ښځې ته هم پایده نه رسیږي نو په دې صورت کې به د مسلمانانو حاکم مداخله کوي او دغه تاوانی زنانه به جدا کوي د خاوند نه او که چېرته خاوند نقصانی و او زنانه نا امیده شوه چې زه د ده سره پاتې کیږم نه نو یو کاله پورې به هغه ته چانس د علاج او د درو ورکیدی شي چې یو کال وګرځه راوګرځه د ځان دوایي وکړه چې مردانه قوت دې برحال شي پلانۍ ستا په نکاح کې د کور دې مبارک شه خو که چېرته د نارینه نامردي متحققه شي چې دا انسان خو نامرد دی دا د خپلې مبارکې بیبي تقاضاګانې نشي پوره کولی نو بیا په دغه صورت کې به د الله نه یېریږي او دغه ښځه به طلاقوي او خوشي کوي بې او که دا یې ونه کړه د مسلمانانو حاکم هغه ته به دوسیې ځي او هغه به پې غور کوي او بعد التحقیق العظیم والدقیق د لوی تحقیق او د باریکه تحقیق نه وروسته به چې په چا کې نقصان و پړه به په هغه باندې راځي او نکاح به سره بیلیږي ځکه د نکاح عضوي مطلب دا و چې طرفین د الله د قهر نه خلاص شي او په خپلو حلالو خوږو صحبتونو باندې ژوند تیر کړي چې دغه نشي کېدی نو بیا به نکاح ماتیږي خو دا نکاح به په محضر د مسلمانانو کې ماتیږي او دې جریان کې به محکمه بنده مسلمان د سیمې محکمه په جریان کې اچوي هسې نه چې سبا له دوه کورنۍ په پتنو باندې ورنشي او اقتتال او قتل و قتال رامنځته نشي بتوفیق الله عز وجل دا باب ختم شو وس دویم باب شروع کو په کتاب النکاح کې باب عشره النساء د خزو سره د گزارې بیان د عشره النساء معنا دا ده چې خاوند د خزې سره او خزه د خاوند سره باید په ازدواجی او مشترکه زندګۍ او ژوند کې څنګه سلوک وکړي څنګه نبی صلی الله علیه وسلم د خپلو بیبیانو سره زندگی تیره کړې ده د هغوی څونه لحاظ ساتلی دی څنګه یې په دې باره کې ارشادات ورکړي دي بتوفیق الله عز وجل په دې باب کې به دا بیان شي اعظمي برخه د باب د ښځو په مظلومیت باندې لګېدلې ده چې ای مسلمانانو نارینهو په خپله ښځه او بیبي باندې تاسو ظلم او زور او زیتی مکوی او داسې او عمل ورسره مکوی چې شرع الله الدین المطهر پاک اسلام د هغې تاسو ته اجازه نه درکوي په دې باره کې به ښه دا وي چې نوره وینا احادیثو ته وغځو چې احادیث څه وایي 318 لمبر حدیث وعن ابي هريره رضي الله تعالی عنه
لا ابو هريره رضي الله تعالى عنه سخر ودي قال دوي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائي لدي رسول اكرم صلى الله عليه وسلم ملعون من اتى امرأة في دبرها دا الله دلور قهر ولعنت فهغمي ربان دي وريجي چاغرا تگوكي خبل زنانتا فناروالا ركيد چه ده غين ميل استفاده وكي نو پا دمان اللعنتو نشروش چه ده غزيد جماع نده استاد پار حلال اي خاوند و اي ميل ده زنان فرج ده چه ده غين صالح ولد ده اللعنو غالي چه پايداي كي او دا سنه ده چه زنانا ته اغي و حيوان وگنه او ده غین سوء استفاده کوي رواه ابو داود والنسائي واللفظ له دا حدیث ابو داود په خپل سنن کې او نسائي په خپل سنن کې راخسته واللفظ له دا متن د نسائي شریف ده ورجاله ثقات د دې راویان ټول اعتمادیان دي ثقات دي لكن وعل بالإرسال لكن ديك بيان شوية ده إرسال ده علت چه ده حديث معلول ده في إرسال بانده سي خبر ده حديث حسن ده أو ده كتابنا چه ياده ونور نوشو لده په حسن وحسن وسن دون سرران خلق کرده ده نفرما يبو هريرة رضي الله عنه چه رسول الله صلى الله عليه وسلم وفرمائي لي ملعون من أتى امرأة في دبرها دع الله لعنت وريقي پرهاغ خاون باندي شاغراتك بيخ بلي بيبي أو زنانتا دشاد لوري پشاكي وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما تسوى تشبيتم لمبر حديث دا عبد الله ابن عباس رضي الله عنهما زن روایت دے قال دے وی قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائی لدی رسول کریم صلى الله عليه وسلم لا ينظر الله الى رجل الا با پورز دا قیمت فنظر دا رحمت ونگوری هغ انسان تا حتى رجلا چد راتك كده نارينتا او امراتا يا زنانتا راتك كده في دبرها دشاد لوري دا ترميزي نقل كده ده نسائي نقل كده ده وابن حبان ووعل بالوقف حديث داهم سندا حسن ده امام ترمیزی نقل کرده ده لمبر ده یوزر و یوزر و پینزش پیت حسنی بلله ده امام نسائی پسونن و کبرا که پینزم جلد ریسا و شلم مخد ریسا و یوشتم مانی حدیث نه زر یو لمبر بانده نقل کرده ده حافظ ابن حبان پال احسان اول جلد و سوا دو مخ بانده حدیث لمبر چلور زر یوزر و یونوی دا ټول اسانید حسان دی په دې معنی دلالت کوي چې نارینه مسلمان با بچه بازی نه کوي او دا بچه بازی او دا رنگ بد فعلی به د خپلې زنانه سره هم نه کوي هغه څه چې الله خاوند ته جایز ګرځولی دي د فرج د لارې جمع په هغې به اکتفا کوي او ته یې ونه ساته او جرم یې وکړه دا الله لعنتون با پدغسی انسان باندی وریگی امام ابن تیمی رحمه الله فرمایی چه دخزی پا دوبر که دواتی کول حرمت ثابت ده پا کتاب الله فسنت دا رسول الله پا قوال دا جمهور سلف و خلف سرام نو خبر غوص دا ثابت شلا چه پزنانه مانی دا غسی ظلم کول ده غی سر بچه بازی کول دا شرعن حرام مطلق دا او مشروع جماع
هم بستری الله جایز ګرځولې د پاغې باندې به بنده مسلمان اکتفا کوي. اته سوه نه شپېتم لمبر حدیث ته ورسېدو. عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه لا ابو هريره رضي الله عنه سخر روایت ده فرمای عن النبي صلى الله عليه وسلم قال شاغد نبي كريم صلى الله عليه وسلم روایت نقل کوي چې فرمای من كان يؤمن بالله واليوم الاخر فلا يؤذي جاره کسو کیمان لری په الله او په ورځ د اخرت خپل گاونډي دی نه زوري. واستوصوا بالنساء خيرا او قبول کئ د زنانو په واره کې زما د لورې د خیر نصیحت او وعظ. فانهن خلقن من ضلع ځکه زنانه په اعتبار د اصل سره له پوښتیو پیدا دي. وان اعوج شيء من الضلع اعلاه او په پوښتیو کې کږه پوښتۍ پاسنۍ ده. فإن ذهبت تقيمه كسرته كشورو دي وكلا چت دا کگ پختي سمين وسم بينك ما تبيكي. وإن تركته او کگ پختي دي پري خودل کگ لم يزل اعوجا نغب کگ يو تبتي استفاده كه دغه سيخدا. فاستوصوا بالنساء خيرا ما دلوري نصيحت قبول كي دزنانه او پباركي د خیر چې خایسته گزاره ورسره وکي. حدیث متفق علیه دی بخاری مسلم نقل کړی دی. واللفظ للبخاری ولمسلم د مسلم په لفظ کې راځي فإن استمتعت بها استمتعت بها کفایده خسته لتا د خپلې بیبینه چې هغه په مزاج کې د کجی پختۍ په شان کجوالی پکې دی. استمتعت بها تبت نخفل استفاده كوي وبها عوج او داغي پا مزاج كي بكو گواله وي. وإن ذهبت تقيمها او كتا شروع كلا چزا دا كغا پختي سموم دا زنانا دا دي عادتون نعرو ما كسرتها ما تبكي. وكسرها طلاقها وما تولد زنانا غا طلاق ولد زنانا دي. حدیث شریف نا دا خبره معلومه شوله چې مسلمان به مسلمان ته ضرر نه رسوي. ګاونډي ته ضرر رسول ناروا دي. خپلې بیبي ته ضرر رسول ناروا دي ځکه د حق د بیبي والی دی چې زوجه ده. حق یې د مسلمانۍ دی او حق یې د جخت ګاونډ دی چې د بسترې ملګری دی و صاحب بالجم کې راځي. نو د دې سره احسانات دا د مسلمانانو وظیفه ده او دا د رسول کریم صلی الله علیه وسلم په مبارکه خوله باندې بار بار دا وایي چې خلکو تاسو ته چې زه د ښځو په رابطه باندې نصیحتونه او د خیر وصیتونه کومه دا عملي کوي. او بیا مثال پیش کړم چې د ښځې مثال د کجی پوښتۍ دی که سړی شروع کې چې زه دا کږه پوښتۍ سمومه د دې زنانه سره مقابله کومه او دا برابرومه دا ځینې خویونه وله بدلومه نو دې مزاج رب العالمین هم دغسې کوږ پیدا کړی دی. که کږه و ته به تې خپله استفاده د خدمت او د استمتاع او د هر څه کوي او هغه به کږه وي بیا به هم پکې کمزوري پرته وي. او ای مسلمان که تا دسی اراده وکړه چې زه دا کږه وږه ښځه سمومه دا د دې اخلاقو نه اړومه نورو اخلاقو ته د ډانګې په زور باندې نو ګوره پام کوه ته د جا مزاج او اخلاق نشې بدلولی. هسې به یې طلاقو ته مجبوره کې بیا به دنه طلاق غواړي یا به دنه خلع غواړي. او دغه کږه پوښتۍ چې ته سموي ما ته به یې کې او ما ته ولې طلاق ول دي. حدیث کې انتهایي تاکید شوی دی په خاوندانو باندې چې د خپلو بیبیانو زلات او اشتباهات او ځنې غلطۍ برداشت کوي. خامخا زنانه د کمزوري مزاج والا ده. یوه نیمه زنانه هغه کامله اوسیږي او ډاکثر زنانه چې د طبیعت او د مزاج د طرفه نه دوی کمزوري دي زر جذبه کیږي زر فیصله کوي زر مروریږي
نو مسلمان خاوند ته به د خپلو ښځو سره ګزاره کوي، د هغې د ساده توب سره به ځان نه سموي، د هغې د هغه ځنې بې ادبیو هغې سره به ځان نه سموي، او دا زنانه به د کمزوري طبیعت د وجې نه معاف کوي، بار بار معافي به ورته کوي. نو ستا او د هغې کور به جوړي، او که تا هغه د ډانګي بنده کړله زار به د نه وخوري او مړه به شي، یا به طلاق د نه واخلي بیا به څه کوې. نو د نبی صلی الله علیه وسلم په مبارکو طریقو کې زموږ د دواړو جهانو کامیابي چې نغښتې ده، د هغې نه یوه مسئله دا ده چې خاوندانو مړونو د خپلو ښځو سره ښه ژوند تیر کوي، ښه ګزاره ورسره وکوي، او ژوند ورسره مه تریخوئ، او د هغې نه به یکه دوکه خطایي او غلطۍ کیږي، الله دې ورته معافي وکړي. ته مو ته معافي کوه، د دې معنا دا نه ده چې تی په پخشاو باندې پرېږده، نه معمولي طعام به تې خرابیږي، ستا د میلمه خدمت به اتومات نشي کولی، او نورې کمزورۍ به تېنه صادرېږي، خو ته به یې کافره نه بولې، ته به یې دښمنه نه بولې، ته به د هغې سره ښه ګزاره کوې. اته سوه او یوم لمبر حدیث ته ورسېدو. وعن جابر رضي الله تعالى عنه ده جابر رضي الله عنه تخريوات ده قال ده وي كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في غزاة يوزل مكبي وغزا كيد رسول كريم صلى الله عليه وسلم ده مسافر ملغريو فلما قدمنا المدينة مدينة راغلران اجديشو ذهبنا لندخل إرادة موكرة چې دغه دی کلی نژدې دی، خو ماښام یا داسې ناوخته غوندې ټیمو ذهبنا لندخله، نو اراده مو وکړه چې موږ دواره کلي ته داخلیږو، بیا به خپلو خپلو کوڅو باندې کورونو ته ځو. فقال نبی علیه الصلاة والسلام ویل امهلو صبر وکئ صبر، حتا تدخلو لیلا چې شپه شنو بیا به کلي ته یو ځای ورځو، تاسو به د شپې کلي ته داخل شئ، يعني عشاء ما خستن لكي تمتشت الشعثتو چه وقتان اصلاح کی گومنز کی اغزنانا چه سر ببر شویده و تستحد المغیبتو او دو زیرنا صفائیو کی زنانا داغ اختانو چه داغی لرک اول ضروری دی. یو روید بخاری کرا دی اذا اطوال احدكم الغیبتا چه کلا یو کس پتاسو که دیر زیت غیر حاضر شید و کورنا لوی مسافر ایمانی و تی فلایت رو قهلهو لیل ناسا پی دین داخلی کور تدش پی خکالو دیو که خبر دیو که چه دده آوازه لگی گی ما شمان و چنگی گی را و چنگی گی پا کچو که او چه آغا دی ماما را غی دادا را غی لالا را غی نو د کور واړه به خبر شي. نن سبا خو الحمدلله دا مشکل تر ډیره حده ختم دی. یو سړی به د حج نه راځي، د راتګ وخت هغه بې معلومي، او دارنګ بیا مسلسل تلیفونونه کیږي چې اوس پلاني ځای ته راورسېده، اوس سروبي کې دی، اوس په درونټه کې دی، اوس په پلاني پلاني ځای کې دی، دغه دی دغه دی، الله اکبر، میلمانه او قربانه ټول ولاړي وای دغه دی چې ګل را ورسېده. نو د څه د وجې نه چې خطره وه چې زنانه به خبره نه یي، خپله صفایي به نه یي کړې، ماشومان به نه یي ښایسته کړې، ښکلی لباس به نه یي اغوستلی، نو اوس زنانه مخکې د هغې نه ولله الحمد والمنه په ټلیفون باندې رابطې لري چې زموږ انسان او زموږ پلانې هغه پلاني ځای ته را ورسېده. نو دلته د کور ټول وضعیت برابر شوی وي، هیڅ مشکل په دې کې نن سبا پاتې نه دی. خو بیا هم پکار دا ده چې که څوک کور ته راشي د مسافرۍ نه، نو هغه د بې خبردارۍ کور ته داسې نه داخلیږي، هسې نه چې هلته دا څه نقل و حرکت وګوري چې هغه د ده د کور خلکي، او هغه به معذور خلکی، او دمانه به بد ولګیږي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم د حدیثونه د دواړو روایتونو دا ثابته شوله چې په دې کې دا تعلیم د امت ته
چی تاسو کور ته د داخلي دون مخکي خبرداري ورکي چی کور والا مو خبري شي. ډیر زله یو مسلمان بنده د سفر نستړی استومانه تاواني او زوریدل راشي یا د زندان نراشي او فکر یې دای چې زما محبوبه او زما زوجه او زما اغا د کور والا به ډیر په ښه شکل کې دیخ کالو او خبرونه کې چې راشي نو د هغې وختان ډیر زیات ګډوډي د کار جامع اغوستي نو د هغې حسن او جمال نوي نو د دې خاوند د هغې نه زړه تور شي. که چېرته په دې حدیث باندې عمل وشي چې د راتګ نه مخکې کور والا خبر شي چې هغه خپله صفایي وکړي د ځان او د اولاد او د مقام او د کوټې صفایي وکړي په دې کې به ډیر زیات خیر پروت وي. حديث البخاري إذا أطال أحدكم الغيبة فلا يترك أهله ليلة ويشكل يوكس بتاسو كدير مودل رفاتش الناس أبي دي كورتا نرازي من سبا تك تكون دي دروازو كي أرندون دي بايد أغو كي أو داس پا كور باندي ورون نوزي چكلا سوك وي زما كور دي وزا سنگ ورنوزم أغس بكوم نو کې دې شي د ډیر انتهایی مصیبت سره مخامخ شي. دا به بی اجازه او بی سلام خپل کور ته داخليږي ورور سره به توپکی او هغه به ناستی په برنده او ماشیله بلا سروړی ګوري به چې په نیمه شپه باندې غل راغې کوربه دی که میلمه دی لیونه دی که څه دی دراز نو خپل ورور به ویشتلی وي. خو که چېرته رابطه وي او ټک ټک د دروازې وي اعلان یې غاړه تازه کولي ویلي چې زه پلانی والله د پلانی یم کور ته راورسېدم دروازه خلاصه کوي بیا به مشکل نه جوړېږي او چې څوک دې حدیث ته په سپکه سترګه باندې وګوري کېدی شي لوی تاوان او ضرر او غم د ده په نسبت او دارنګې په قسمت باندې شي. اتسوى يو او يوم لمبر حديث تورسيد وعن ابي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه اولى ابو سعيد الخدري رضي الله عنه تخري ودي قال دواي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمعي لدي رسول الله صلى الله عليه وسلم ان شر الناس عند الله منزلة يوم القيامة بشکا د ډیر انتهایی پورز د قیامت د الله پونز د ټول خلقونه بدترین او خوش به هغه انسانی الرجل يفضي الى امراته نار نو میړه د چخپلی خزی ته ورسیږي وتفضي اليه او زنانه دی خواترانی جدی شي ثم ينشر سرها او بیا دا خاوند او میړه راپاڅیږي او د ښځې رازونه پاش کوي. حدیث کې د دې ادب ښودنه ده چې هیڅ میړه او هیڅ ښځې ته دا جایز نه دي چې د شپني حالتونو بیان خپلو امزولو ته د ورځې وکړي یا په حجره او جومات کې دا کار وشي چې یو سړی په خپلو جماګانو باندې تبصره کوي چې بیګا مې په خپل کور کې دا حالت اجرا کا او دا مې اجرا کا او دا مې اجرا کا. هغه څوک چې د خپلې بیبي دغسې حیا پردو ټغرو او حجرو او دیرو ته وباسي نو دې ته نبی صلی الله علیه وسلم په ورځ د قیامت باندې بدترین انسان ویلی دی. اکثر زلمیان په پوهنتونونو کې او په لیلیو کې چې اوسیږي او هغوی په دیرو کې اوسیږي په لیلیو کې اوسیږي د کرایې په هوټلو کې اوسیږي نو هغوی بې واده او لونډانی یا داسې وي چې هغوی د خپل اهل عیال نه لري نو هغه راغلی زلمی د کور نه چې تازه راشي هغه ګړی نو که دا د الله د دین نه خبرې ورته وایي به ورونو نورې خبرې وکړي دې خبرو نه تیر شي او که خبر نه وي د الله د دین نه نو دا به ټول خپل حالت او د ښځې حالت به د امزولو مخې ته داسې کېدي لکه دوی چې ورته کتل نو دا خاوند ګناهګار شه. همدارنګې اوس ځینې بې ادبه جنکۍ شته دی چې هغوی د خپلو حالتونو بیان کوي خپلو امزولو جنکیو ته چې دیم د الله په قهر باندې اخته دي. غوټه او روغه مسئله دا ده
چې خاوندان او خزو مړونو او جنکو چې څه الله تاسو ته جائز او روا ګرځولی دي په جوپه خوله په پرده کې چې تاسو کوم اعمال اجرا کړي دي په هغې باندې خوله راکاږئ او هغه همزولو ته مه ویوئ په دې کې خیر نشته دی او که چا بې باکي وکړه په ورځ د قیامت به د لوی قیمت پرې کوونکی د لوی عذاب شرم او د ذلت سره به مخامخ وي. اته سوه دوه اویوم لمبر حدیث ته ورسېدلو فرمای: وعن حكيم ابن معاوية لحكيم ابن معاوية رحمه الله تخريوات ده شاغريوات كي عن أبيه دخبل بلارنا چه معاوية نميقي داب المعاوية ده أمير المؤمنين ده قال ده ويقلت يا رسول الله معاوية رضي الله تعالى نفرماي ما ولد الله رسولا ما حق زوج احدنا عليه بمكي دخبل خزي بخبل خاون باند حقوق سدي. قال اول نبي عليه الصلاة والسلام تطعمها اذا اكلت خراك بوت وركي ارزق بوت وركي نفق بوت وركي خراك چه تبخبل خراك كوي وتكسوها وكالي بوت گندي جامي بورت كوي زك تسيت چه پخبل اغندي ولا تضرب الوجه او موها پقار قرك مخد زناني پا سپیڑ او پسوك ولا تقبح بلار او مور مكنزا كنزل او رد بد ورت موايا ولا تهجر زان ترنا مجودا كوا ممرور الا في البيت مگر پا داخل دخبل كوتا كي كزان مرور كي باك نكي. دا روايت احمد نقل کرده ابو داود او نسائي ابن ماجا وعلق البخاري وبعضه بعض امام بخاري معلق نقل كره وصحه ابن حبان والحاكم ابن حبان وحاكم ام نقل كره ده دا حديث دلالت كي پدي خبره چه پخاون بانده ده خز خوراك ده خز جامع او ده خز استوگن زي برابر والفرز دي پخاون بانده چه كور بوتا تياري جامع و كالي بوتا برابري د ډوډۍ لوازمات به ورته تیاروي. نو دا ډېره مهمه خبره شوله. بله خبره دا شوله چې د زنانه وهل په مخ باندې خو د هېچا وهل جایز نه دي، حتی د حیواناتو په مخ باندې وهل جایز نه دي، او بیا بالخصوص زنانه. او بیا وایي چې ردې بدې ورته مه وایه، پلار او مور یې په کنځاو کې مه یادوه، او ځان ځنې مه مروره وه مګر په داخل د کوټه کې داسې ونهشي چې ته ورته کوټه او حویلۍ او کور پرېږدې، مرور شي بل کلي ته لاړ شي، د بل چا کور ته لاړ شي، او هغه مسکینه څادري په سر کې او هغه د نه بل ځای ته ولاړه شي، دا کار مه کوه. حدیث کې دا ثابته شوله چې د جاهلانو خبرو له اعتبار نشته، چې ځان موړ کا، ځان لخه کالي واغونده، او د ښځې نه سوالګر جوړه کا، د سوال به ډوډۍ خوري او د سوال به جامې اغوندي. دا نشته په اسلام کې. ښځه محترمه ده په اسلام کې، قدرمنه ده. چې میړه ځان له کالي کوي نو د ښځې د کالو او د جامو وس به هم وي، هغې له به هم کوي. چې ځان له ډوډۍ خوري نو داسې به نه وایي چې ته لاړه شه سوال وکړه، خپل ناموس او شرف خرڅ کړه او ځان له ډوډۍ پیدا کړه. نه نه، د هغې ډوډۍ پتا، د هغې کالي پتا، د هغې استوګنځی پتا باندې دی، او د هغې سره حسن معاشرت ستا ذمواري ده. ای خاونده، ای میړه، چې ځان ته د ښځې سردار او میړه وایي نو دا ستا مکلفیت دی چې ته به د دغې مظلومې زنانې ټول حاجتونه په نظر کې نیسې او هغې سره به دغه احسانات کوي. که کولی شي نو بیا واده ځان ته وکړه، او که چېرته داسې چې پردۍ زنانه هغه کور ته راولې او هغه ښځه کې، او بیا د هغې هېڅ حق نه ادا کوي، هغې ته نفقه نه ورکوي، هغې ته ډوډۍ نه ورکوي، هغې ته کالي نه ورکوي، د هغې کټ او بستره معلومه نه وي، او تا سره بندي، نو په ورځ د آخرت باندې به د لوی جواب ورکولو موقع دې مخې ته راشي، بیا به لوی جواب نه شي ورکولی، نو د الله په قهر به اخته شي. إله العالمين مغمون سفين وقرزه
زموږ د لاسه هیڅ زنانې ته ضررونه و مړی. الله عز وجل موږ هم د زنانو د شرونو نه وساتې او زنانه زموږ د شرونو نه وساتې. اله العالمینه موږ ته هغه توفیق راکې چې کوم توفیق کې د زنانو خیر وي او له هغو خبرو نه مو لرې او جدا وساتې چې د هغې جواز په مبارک شریعت محمدي کې وجود نه لري. د هغه اعمالونه پناه راکې. امین یا رب العالمین. وصلى الله تعالى على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ترينبي يا واتساب.